Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Grand Katun Ko, Grand Minawalo, Sabawoon Nangrahary and New Zulbia, the stars for him, Kazariama, was about us to work out a champagne. Peramna, Chizo, Peshawar Kitchikum, Mukhtaram, the Majidin Race, Dr. Abdul Hamid Jalili, Nade is a Mashkuriama. زکه چه غوی زرو غوختلانه تا اول تی مال شابا سیرا کو ما بانی راسی راخ کگو مال ستایل لیکی را کو زی دیر اپرشیت کللما زی دیر مشکوریم دا غوی نا بلا خبر دارا چه زی اسلام باد تلانم و زمون چه کم محترم غد سفیر سیب ده داکتر عمر زاخلوال سیب چه غوی زی پیلا ما سر ملاقاتیم کو دا غی نباد ایمالی سو بک سیرا که زی نا دلیلی برو کللما او زما په خوښه باندې چې کوم کوم کتابونه وو نو هغه یې ماله واخیستله. کتابونه نه یو دا کتاب دی چې ا بریف هیسټري آف افغانستان دی ایمرجنس آف ا مسلم هوم لینډ 550 BC to 2016 ود ان ایکسکلوزیو چپټر آن دورانی امپایر بای پروفیسر ډاکټر محمد یاسین خان دورانی فورورډ بای ډاکټر عبدالقدیر خان مسلم پاکستان. تاسو چې څنګه دا ټولو کتلې نو دا ټول د افغانستان د تاریخ په باره کې دي او دا د 550 BC نه تر اوسه پورې 2016 پورې دغه ټول تاریخ دی چې څنګه تاسو کتلی شئ. دا زموږ احمدشاه بابا دی ریته سورم دلته لګولې دی د لایبرري نه بعدې زه خپل کور ته بوتللم او ما له روسي په شان دې ډېره مینه راتلله. زه د ټول نه مشکور یم او زه ستاسو نه هم مشکور یم ځکه چې ما سره خپل ولس تاسو د دې ځای خلک د افغانستان خلک ټول ما سره ولاړ دي. او یو بله خبره به زه تاسو ته درکړم چې ګورئ که چېرته ما نیو غلطي کېږي او هغې باندې زما ولس خفه کېږي نو زه خپل ولس په یو قیمت باندې خفه کول نه غواړم نو دې لپاره زه معافي غواړم.